السلام علیکم گرانو کتن کو تاسو گورے ہزارہ ڈاٹ کام ڈاٹ پی کے او زیم استاسو قربا شفاق عثمان زے پا ہزارہ ڈاٹ کام ڈاٹ پی کے باندے پا اول زل منگا تاسو پم اڑواندے دا پختو پروگرام پیش کو او نن منگا پا یودا سے محفل کی موجود یو پا یودا سے غنڈ کی موجود یو چرتا چی دا پا دو مختلف جبو کی پا ہنکو او پا پختو کی نن مشاعرہ کی گی دا مشاعرہ پا مارڈرنیج سکول ایبٹ آباد پا یو حال کی منعقد شوی دا پدې کې مختلف قسمه د هنکو او د پښتو نوموړي د دې علاقې او د دې سیمې شاعران ادیبان ګډون کوي اغوی خبرې مبرې به هم اغوی سره مونږ کوو او د اغوی د آران او د اغوی د خیالونو نه به هم مونږ تاسو آگاه کوو نو تر اخره پورې هزاره ډاٹ کام ډاٹ پی کے سره اوسه جی میرا نام خالد خواجه ته اج مې اوس مشاعره به شامل ہاں جڑا پښتو ته هندکو دا مشترکہ مشاعره یہ ایبٹ آباد کی تاریخ میں ایک نواں کام ہویا ہے تو بہت سونا کام ہویا ہے اور بڑا خوش آئند کام ہے کہ آج اس پہ ڈاکٹر بھی ہیں اس پہ پروفیسر بھی ہیں اس پہ عالم فاضل ہیں اس پہ شاعر بھی ہیں تے ادیب بھی ہیں وہ پشتو اور ہند کو دوواں زباناں دی اور میں آج بڑا خوش ہاں کہ آج اساں دیا دو تہذیباں گلے مل رہی ہیں اپنی دو بڑیا زباناں بڑیا اہم زباناں دے شاعر جتھے اکٹھے ہیں تے آج بڑا خوبصورت دن ہے اور پشتو پشتوں اپنا مقام مل گیا پشتو ایک بڑی عظیم زبان ہے بک لینگویج ہے اسٹیبلش لینگویج لیکن ہندکو واسطے جڑا کام ہو رہا ہے اسی اس سے بڑے خوش ہاں زمان ہم پروفیسر خلیل الرحمان خلیل نے اور زمان تعلق دا ضلع مانسہر تحصیل اگے سر دے نندلتا دا پختو او دا ہندکو یو گڑا مشاعرہ دا چپکمک دا پختو او دا ہندکو شاعران یو ځای مشاعرہ کے شامل دی دا د هزارې په دې سیمه په دې خاوره یوه ډېره ښه خبره ده چې په اول ځل د ایبٹ آباد په دې ښار کې د هزارې د پښتو او د هنکو شاعران په یو پلیټفارم باندې ناست دي او یو بل اوري بزم علم فن پاکستان هزارہ شاخصن اج پښتو هنکو مشاعرے د تمام کیتے جس بچ هزارې د مختلف علاقیاں تو شعرا جڑن وائن اور ان اپنا کلام سنائے یہ اپنی نوعیت کا پہلا مشاعرہ ہے اور امید ہے کہ اس طرح کے مشاعرے اگے بھی چلتے رہ سن اور اس مشاعرے کا یہ فائدہ ہو سی کہ مختلف زبان بولنے والے جڑے لوگ ہیں وہ ایک ہی دو نیڑے آ سن اور جڑا مشترکہ ورثہ ہے جڑا مشترکہ ادب ہے وہ سارے تک پہنچ سی اور ایک مڑے خیال بچ ایک بہت بڑی خدمت ہے جڑی بزم علم و فن پاکستان سن کیتی ہے اور ایک دیوا بالے ہے اور انشاءاللہ اس دیوی دی لو مجھ دورہ تک جلسی السلام علیکم زمان ہم پروفیسر سید عطا اللہ شاہ دے اور زد منصرے نہ رگلے ماں زماں تعلق منصرہ کی ادبی تنظیم پشتو اکیڈمی ہزارہ سر دے دا تنظیم ہزارے کے پختو ادب اور دا پختو شاعرہ دا ترقی او ودے او فروغ دا پر کار کوی نن دلتا پا ماڈرن ایج پبلک اسکول ایبٹ آباد کے دا بزم علم و فن ہزارہ زیر اہتمام یو مشاعرہ کی گی چه دا مشاعرہ پختو کی عمدہ او اردو کی عمدہ دا دو دو جب مشاعرہ دا مکڑے ہی مکڑے تے ہو کے بھی مکڑے مکڑے ہی مکڑے تے ڈر کے نہیں گل رکنے ہی رکنے تے ٹوک کے بھی رکنے مکڑے ہی مکڑے تے ہو کے بھی مکڑے مکڑے ہی مکڑے سے ڈر کے نہیں گل دا رکنے ہی رکنے تے ڈر کے نہیں گل دا ڈرے دا میں پھر کی گل ذکر دے جانان پدی کہو متل ذکر دے جانان پدی کہو متل خخ میں تو گورکنا دے تسبو سرا او زخو پدی تم او دشویم زخو پدی تم او دشویم ویخ میں تو پشور دشنو بنگلو سرا ہزارہ ڈاٹ کام شکریہ دا کم چاہ غیم تا پخ پلاغا کے دا موقع را کا چمگا خبرو کو بز میں علم و فن ہزارہ یو ادبی او ثقافتی ادارہ دا چې هغه وخت په وخت پروګرامونه کوي هر میاشت کې تقریبا یو پروګرام کوي خو دی ورسره ورسره علاقائی جبو د پارم یو هغه پلیټ فارم مهیا کړ په دغه کې هندکو او پښتو تام دی اردو نه علاوه یو پلیټ فارم ورکړ پښتو کې تیر کال ستمبر کې یو مشاعره شوی چې هغه خالصه پښتو مشاعره دی پرې موږ د پښتو او د هندکو
یو شریک مشاعرہ کا پدہ کے د بڑ گرام نا علائی نا بفی نا خاغلی شاعران و شرکت کرے دے پدہ کے د چار سجین ہم شاعران راغلی دی پریشینار نام راغلی دی او دا منگا د ہنکو او د پختو یو رور ولے قائم ول دا پارا دا یو خکارا جوت ثبوت ور کول پارا چمگا یو یو زم ترمیان دا سنفاق نشتا منگا یو اسلامی رون یو او پ یو دے زمگا کلچر یو دے زمگا روایات یو دی زمگا تہذیب تمدن یو دے زمگا شاعری یو دا نو دا یو جوتا ولو پارا دنیا تا جوتا ولو پارا منگا یو شریک مشاعرے اہتمام کرے دے ز علی زر خان فکری چ زما تعلق دا بٹاگرام سر دے او دا وقت ز دا پختو اکیڈمی دا چیئرمین حیثیت او دلتا راغلے ما دا دارا دا چکم علم و فن دبتباد والے دی دا دوی دا مشاعرہ مخکیم شی دا خو مخکی مشاعرہ یوازی شو او دا مشاعرہ سا دی عجیبا غونی کمالی کردی دی چو دا ہندکو او دا پختو مشترکا دا ہزاری دا لری لرینا او دا شاعران دور آغوختی دی او آغای نن دوی یو زیکل او دا سی یو زیکل چی پا نمبر سرا یو دا پختو شاعر بیا آغی پسی دا ہندکو شاعر یو دا پختو شاعر بیا دا ہندکو شاعر زبردست خون او زبردست چکم دے آغا مزا یعنی دا سی یو مثالی مشاعرہ اوش للا او زو دا دوینا دا توقع ساتم او دا ہیلت لرما که چرت دا سی دوی دا قدمونا او دا تسلسل دو جاری ہو ساتی آج اساڑی تی مارڈن ایج دے بیچ ایک مشاعرہ ہو رہا جس تی بیچ ان کو اور پشتو شوراج رہ شامل ہوئیں اے بو اچھی گل ہے اور اس قسم دے مشاعرے ہوں دے رہا ہوں تاکہ اساڑا جڑا ہے ہندکو زبان اور پشتو زبان مل کے اگے بدے نال نال اساڑے جڑا ہے ثقافت جڑا ہے پشتو ثقافت اور ہندکو ثقافت بھی اس بھی اگے بدنے دا موقع ملتا رہے اور اساں ایک دوسرے یا سمجھنے دی بھی موقع ملتا رہے یا خالد میرا نام ہے میں پروفیسر ریٹائر پروفیسر ہوں تین کو بھی لکھا رہی ہیں نثر نظر نثر نظر دو میں لکھنا اج بزمی الفان نے بڑا ایک اچھا آغاز کیتا ہے اس گل کا کہ پشتو اور ان کو دوئے ملا کے دو زبانیں شاعرہ ملا کے مشاعرہ کیتا ہے اور میں چاہنا کہ اس طرح کے مشاعرے اسی آج دے سکول ہویا تھے کالج لیول تے یونیورسٹی لیول تے بھی مل کے اساں دے مشاعرے ہون تاں جی اساں دی یہ دو زباناں جڑی اسی ہزارے اس پورے پختونخوا بولنے ہیں یہ مل کے اصل ترقی کروں مل کے اگے اور اصل وہ بھاواں والے جڑے رشتے نے یہ بدن زین غلام دے اخی دے اخی ورتا بزر اور دیر پا یقین ورسر دیر پا یقین ورسر زین با میشہ گرانو کتون کو تاسو نن پا ماڈرن ایج سکول ایبٹ آباد کے دا پختو دا ہندکو یو ڈیر خکل مشاعرہ تاسو دا آغی رپورٹ پا ہزارہ ڈاٹ کام باندے اوکتا ہلیل روچ دا بس تاسو خوخشوی وی انشاءاللہ پا دا سی یو بل پروگرام کے با تاسو سر زمانگ یو ذل بیا ملاقات کی گی تر آغی پور اخپل قرباش فاکو دیتا ورکے اجازت اللہ پامان خوشحالو سے